وشي كلا لك شنو شي نبي اسلام ما تقبل نبي اسلام شنو شريعه شدا سبب واس دا يوجب الرمال تيكا كدا مولانا غوالي ده تيكندر كون اكثر حکومت دے لس شل فتنہ دی والے دین بغیر حکومت نہ جوڑی او گدی پیشر تین جرا من شریعت پر اکی حکومت کی کینو نو دی ملک په پخوا شریعت نہ کوشش او دی په نشر نہ کینی دی په تا بنگلی واری وزارت واری کول بچی دی پر وزارت خپل خپلوان دی وزارت دی اسلام سخم دے غم په غم سره است مسلمانان نو زتا ته امن بیدارو شي دزه غلط هم د ما پارٹی غلط ای تاسو به یقین نه وي چې دا در اوجن د دوه کفار دي زه قسم در کوم چې مرا دی دا او که دا په ایمان یې تاسو ته معلوم نه قسم در کوم چې پری دی بس دی د نظام خلاص کی تاسو ګوري چې الله تعالی هم مهربان دی ځکه چې یو قوم مشر غلی یو قوم مشر پیداګیری او قوم ترک نشي کوي نو سیاست دې لپاره نه دی چې تاسو نه ووټ وهلو تاسو را سره منډې ووهلې بیا به مونږ بېغمه یو ما خو 40 کاله الیکشن وکړي او خپل خدمت مې کړی دی په هغه صوبه کښې دی په هغه وفا کښې دی دا خو چا ته پته نه وه چې یو غریب سړی څه غرق دی زه چې راغلم ما اتلس لکه خاندانو ته واډ وکړه چې غریب علاج وشي او عمرا محمود خان په هغې باندې کمال وکړو تنه چا سره شراتی کار دی غره پاره علاج نو ما په دنیا کې ډیر کم ملکونو کې شته کله غریب سړی دا په چاته چا سره چې پیسې راغی دا پته نه لګي یو غریب سړی بیمار شي ما ته پته خو په دې کلي کښې به ونو هلته به چې څوک به رانه سخت بیمار شو نو چندې به مو راغونډولو څوک به رانه مړ شو څوک به مو بچ کړو زه چې وزیر اعلی شم ما سره ټول ناول غم چې الله مدد را سره وکړي د غریب علاج به مو بچ شي دغسې تعلیم سکولونه سوچ وکړئ دا د مونږ ملک حکمرانان پاتې شي چې په سکول کې 50% استاد غیر حاضر نیم په نیمه استاد غیر حاضر د سکول نتیجه صفر چا ته پوسټ نه دی کړی ځکه غریبانان دي پکې غریب څوک فکر نه کوي مونږ چې راغلو د راغلو ما ټول استادانو ته حاضر کړ سکول نتیجې بهتر شوې ما ته په کال کې 100 کروڑ روپۍ د دې غیر حاضرۍ نه به کټ کېدې او مونږ ته به جمع کېدې هغه پیسې به ما راواخېستې او بهترین استاد ته او بهترین سکول ته مې انعام ورکړ وایي ته به مې تاسو نه مې اغوستې وم تخت دی در کوم ځکه چې شرم در شي ته تاسو غیر حاضري ولې کولې بسم الله الرحمن الرحیم لږ خاموش مهرباني ټول ناول خو زه د بنو مشرانو همزورو کشرانو په ټولو شکریا ادا کوم چې تاسو په دې ټایم باندې راغلئ مونږ ته مو عزت کړ محمود خان چې څنګه خبره وکړه ما نه پریس والا تپوس وکړې چې تاسو راغلئ پیسې خالي دي او پریس والا ته هم راشه اوسه ګوره پیسې ډکې شوې لږ ډېرې پاتې دا به هم ډکې شي هغه به هم وکړم چونکې دلته کې د علاقې طرفې خبرې وشوې نورې خبرې وشوې خو زه نورې خبرې کوم غواړم نورو خبره دا ده چې تاسو به هم سوچ کوئ مونږ هم سوچ کولو چې دې ملک څه روان دی دا پاکستان زموږ مشرانو دې لپاره جوړ کړو چې زمونږ بچي به بې روزګار وي زمونږ خلکو ته به انصاف نه ملوي دا ملک به ترقي نه کوي دې ملک به خوشحالي نه راځي خو 15 کاله کښې مونږ خلکو ته اوبه پوره نه کړي سړک یې مو پوره نه کړي سکولونه مو پوره نه کړل هسپتالونه مو پوره نه کړل بنیادي سهولت مو خلکو ته ور نه کړو اخر کله پورې 15 کاله ډېر عمر یې زندګیان یې پکښې ختم شي هغه ملکونه چې که مونږ وروسته ازاد شوي وو نن هلته خوشحالي ده ترقي ده انصاف دی بېروزګاري نشته دی او دا پاکستان وروستو روان دی او دنیا رانه مخکې روان دی زه چې کوم ملک باندې نظر اچوم هغه زبردست د هغې مدن دی هغه کاروبار دی کارخانې دي څه کمی نشته دی ګرانۍ مسله نشته
حکمرانی پر عمل کری رہا کہ پاکستان کی یو ایماندار شخص راغلے ہوئے تو پاکستان حالات بدان ہو صرف تاسو ته پوهوم چې دنیا په نقشه باندې نظر واچوئ چې کوم نه پوهېږي خپل بچي کېږي نو په ګوګل باندې چې یو مور باندې ګوته کېږه چېرته دې ملک کله ترقي کړي خو چې دې کله ترقي کړي دې لیډر څوک یقین ہوگئی چې هغه ملک به ترقي کړي چکمل تا اللہ تعالی ایماندار خلق ہوئی چکمل تا ایماندار محب و وطن خلق ہوئی آغا ملکون ترقی ہوئی چا سل کالا مخی شروع ہوئی چا پندوز کالا مخی ترقی ہوئی چا شل کالا مخی ترقی ہوئی بعد کے اسمہ سے پاکستان میں چا اللہ مرابا نے رہنے دی وہ غزا نے دعا ہوئی یا اللہ پاکستان کی ایماندار خلق ہوئی ردہ کم پر رسی دا آواز نے کم پر ہلو ہاں کل پوری چې دې ملک کې ایماندار خلق او دې ملک سره مینې والا خلق راغلل سوچ مو نه دی تاسو چې تاسو به خوشحالي وي او زه ځکه دا خبرې کوم چې ما تقریبا ټوله زندگی سیاست وکړه یو څلوېښت کاله خو زه په دې شاملو کې روان یم په تماشه ګورم کوم یو چې راځي الیکشن راشي څوک وایي چې موږ د اسلام دپاره ووټ کوو څوک وایي چې موږ روډي کپڑا مکان دپاره ووټ کوو څوک وایي چې موږ درته نوی پاکستان جوړو عجیبه عجیبه شوشې پرېږدي خو چې بیا د سفلو ته لاړ شي وزیر اعظم جوړ شي وعدې دې هېرې په وعدو عمل هم نه کوي دا ملک خوبصورت ملک دی کله پورې چې دلته تاسو صحیح خلق منتخب نه کړل صحیح خلق مو میدان ته راوانستل نو سوچ مو نه کوي چې تاسو په خوشحالي وینې زه چې نن دلته راتلم ما ته مرګري دلته کې ټیوبویل هم خرڅېږي دې دلته بورونه هم خرڅېږي دلته سکولونه هم خرڅېږي دا څنګه قوم دی چې سکول بس وخرڅوي ټیوبویل بس وخرڅوي راځي مو ته راتراشي سو خوب کې نشي ویلې چې ټیوب ویل چا په پیسو خرڅ یا بل سے نوکری په پیسو خرڅ تاسو بس قسمت یې زه تاسو ته امرونه دا مل سره اوشل سو دې څوک ذمہ دار دي خلکو دې دې چې تاسو پیسې لې غلطي کوي او مو غر کو دې 15 دېش کال راشي پاکستان کې 15 دېش کال راشي دا سیاسي مداریانو حکومت نه دي کله چې راځي وادی غټ غټ یو کی بیا په عمل نه کوي نو نن چې موږ دلته میدان ته راو کی اوسه سره دا خلکو ته دې دي خلکو دا شکل ښه چې حقیقت دا دی چې نن تاسو سره دا حق شته چې دا خلک بیا راشي سوال ته کولی شي چې 15 دېش کال تاسو حکمرانی وکړه ملک مو ګرانی راوستا ملک مو بیروزګاری راوستا ملک مو انصاف راوستو دې ملک خوشحالي راوړله دا چا وکړ چې اسمان نه خوش جادو خو نه شي خو تاسو دا ملک چلول وکړه که تاسو دې ملک همدرد وې نو نن په دې ملک کې بیروزګاری ولې وه نن په دې ملک کې به ګراني ولې وه نن په دې ملک کې به خوشحالي ولې نه وه نن په دنیا کې موږ په شرمونو وشرمېږو د دنیا قرضدار یو چا سره سترګې نشو لګولی 15 دېرش کاله دې متواتر قرضې واغست او نن حال دا دی چې د پاکستان څه آمدن دی هغې نه زیات موږ ته سود ورکړو او بیا خوشحال شي چې نوره قرض اخلو وای ملک ته څه پروګرام جوړ کړه چې د قرضو نه ځان خلاص کړو کله پورې چې پاکستان په قرضو کې ډوب دی دا ګډاني به روزانه پتا خو راځي کله پورې چې د موږ آمدن د خرچې نه زیات نه شو دا موږ ترقي نه شي کولی خپل ځان ته وګوري یو خاندان د هغه لسو روپۍ ګټي خو شل روپۍ خرچ کوي نو هغه زه خوشحالي وي او تبا دغه د پاکستان حال دی موږ هر کال درې زره ارابه شارټ چې کله بجو جوړو
ودريزا عرب راس را قوم اخي رضواني کمين اگه وجه داره چه چا محنت میں لے کرو دیمال کے کارخانی چاونا لگو لے دیمال کے دنیا کی پاکستان عزت پیدا میں پیشو تو سوچ پکار دے چه دار دی خلق و دلاس اگمون دو بیو مونچ از ما چه دا پارٹی جو رولا حدی دی پارا میں جو رولا چه دا قوم دا پاکستانیان پوکم چه ار پیزد استالا سرده خلقو خودیتا ہو رہی دی عذاب نظام خلاص کی ایماندار خلق راولی ایماندار خلق په کوسې کینوي تاسو ګورئ چې دا موږ کې کیږي کنه نن په دې به بیا راځي بیا به ته ډول وایي څوک دې دین په نوم څوک دې بل په نوم او دا خلک ورته بیا چاړی نه وي او دا به سوچ کوي نو زه دی نه تپوس کوم چې 15 کاله تاسو حکومت کړو راتو خو خیر کنه پاکستان سره مو څوک یو کار خو راتو کوي ملک په اړه تاسو خو کړی چې پاکستان مو ترقی کوي چې پاکستان ترقی او سوچ نشته چې پاکستان د مستقبل او سوال نشته د پاکستان د پاره نوی پالیسی نشته چې دا موږ په څنګه کې کیږي دلته به دا قرضونه څنګه خلاصېږي دا کارخانې به څنګه لګېږي ډالر به څنګه راځي خلکو ته به روزګار څنګه ملاوېږي دا نشته دی اکا گستا پیٹا تقریبونه کہ ہم آئیں گے اور یہ کریں گے ہم آئیں گے اور یہ کریں گے 35 سال تو آپ آ چکے تھے اور کیا چاہتے ہو 15 دن کا ہم لوٹ کو 15 ہزار کا ہو دے ملک آزاد ہی اس کو پکې ماس کې فوج راغلی په ماس کې نور سیاسي خلک راغلي خو دا 15 کاله کې څه چلو شو کله چې دا سیاسي خلک د 1985 نه پس حکومت کې راغله یقین وکړئ په پاکستان باندې یو روپۍ قرض نه و ایوب خان دور پورې د عمل ترقۍ ته روان و کارخانې لګېدې روزګار ډېر و او قرض راباندې یو روپۍ نه و دا خلک راغلل قرضی شروع کی شل کالے متواتر قرضی واپس کی اور کلے سے دی قرضی واپسی را دنو عذاب کیا ہوا ہم دیس قرضہ دی عوض کی دا لوٹ مار پکے دی کڑے دے اور دیگی اثر دیتا سنو نوزی اوچھ دا قرضی واپسی شروع شو نا چچا قرضہ راکری دا کام دیتا دا تو روز دیتا ہے نیخ دے ای کو سرائی شرط لگی بیجی نورا پہ حسب ادر کو خو بیجی بگرانے تبا گیس گرانے تبا پیٹرول گرانے دل تک بار ٹیکس سونا لگے تاہم داد ہم ہمدرد نہیں دی تا سمرا ملکونے سے ممتا کرزا را کئی تا حضور سود فور دی دیکھ ممتا سود دفلی ممتا احسان کو چانشتا خدا سود خلاص ہون دیر گران کار دی مزدی تابقہ را سمرا حکومتونہ تیسی اندھائی نے تا پوست کون چتا چتا سوچ کرے سی دامن کا سمرا بھی کو زی ٹی وی گو رہا روزانہ ماں دیو لیٹر میں سب پروگرام ہویا چرتے جی ملکی پر ٹیکس سنگا جب کہ تی دی من کے بدا گرانی سنگ را ہمیں بجلی برا دا سنگ ارزانے پیٹرول ادا گیس برا دا سنگ ارزانے بازار کے بار زانی سنگ را ولی پیچھا سر پروگرام نشتا ہر یو یو کسا شروع کری دا اور دیمو سادہ خالے دی دیو کتا رہے ہیں ما خودیل دی نزدو نلی دی زہر زے کے دا قسم خورم چدہ اقتدار کے سم رو کمرانات پاتشی دی دا دې دې مل دشمنانو دې دې د لاس نه نو تبا او بربادي کدا خپل کوي نو من نه خوشالي وا تا وا ته عمر دې مل کو تا کدا ملیشیا دا دام نو ورستو انډونیشیا وا دام ورستو کوریا مو نو ورستو دا دې مل کو نو ورستو دا چین بولا حالو نن هغه اسمان مو پزما کا پراتی هغه بنگلاديش چکم مشرقی پاکستان میں 2 ہفتہ روٹی بنے ملا رہے تھے جو پاکستان حصہ ہو صرف پاکستان حصہ ہو مشرقی پاکستان واقعی بنا کر دی دل سے کم کافی یوز کو دغی پہ حصہ من خوڑلا نن آقا بنگلہ دیش کل آزاد شے 1977 کی نن التا خوشحالی دا التا نن ترقی روانہ دا التا ڈالر کو میں نشتہ التا کارخانی لگی زکا چی اللہ تعالیٰ آگئی تا ایماندار سزا ہو رہا یو ایماندار لیڈر رایا او ملک په لس کاله کې غشې کړي ورته بدل دا بد قسمتي ده چې موږ الله تعالی نه باندې رحم نه کوي چې قرآن شته نه دې خو اراده نشته دوی خو راځي مال پیدا کړي رزتا تداوین چې یاد ساتي دا بچی به سبا موږ نه تاسو کوي چې را داس د دوسان مشرانو ملک را تا ورکړو او دې دې میا په چې موږ پاکستان ته قرباني ورکړو څه قرباني ورکړو قربانی خدا نے کہ زغلتم کہ زغلم دیتا تو خدمت نشم کولے
تاسو دي قسم می چې راسره قدم وانه چې راسره پام نه شي وانه ما معلوماتو کې دې ما پروت حرام نه راغلی نهار به مرشم پر ما پروت حرام نه شي راتله زلت کې خدمت کومه دې علاقې آبادی کو ما ټول زندگی پرې کې تیر شو دا علاقې او دا صبح باندې کوم اونن چې راغلم ته دا پاتې ته خدای مو کرا دې تاسو پختنه تاسو نه ضرورت بني ما خپل یو سوچ دې کم ضلع څنګه آبادو څنګه به ضلع ته آبادی ورکو ترقی ورکو دلته دې کارخانو ضرورت دی کارخانی خوشی نه غیته بس مرات ورکی ټیکسونو به کم ہے خلکو ته بیا روزگار ملاوی نن پاکستان خلکو دا ستا دا سوچ دی پاکستان به خوشی زه چې کوم حساب لګوم دا په زر کال کې مو شروع کړو ځکه غټه مسله دا ده چې دلته کې انگریزی لفظ دی چې تمل داخله ڈاکومنٹ نه د پاکستانیانو له ریکارډ نشته د پاکستانیانو له چاته پته نشته د سرسي دي نور دنیا چې کوم ګونه ترقی کوي ترقی باندې روانه ده هغوی ټول ریکارډ دي هر سړی خپله حصه په کې اچوي هغه په اوبو کې او په بجلۍ کې او په ګیس کې خلا نه کوي ټیکس چې خپله حصه ورکوي نو ځکه امریکا امریکا نن که امریکا د پاکستان باندې آزاد شي او حساب کتاب پکې نه نو امریکا مو سبا دوبره حیران شوم چې دا خو وزیر اعلام پاتې دی او پاکیم پاتې دی او هر څه پاتې دی د بنو دا حالات دی بنو دومره برباد دی زه درته چلې نور کوم راځه پنځه کاله محمود خان وزیر اعلام پاتې شوی لاړ شه سوات وګوره تا ته به خپل شکل معلوم شي پنځه کاله زه نو خارم زه پنځه کاله وزیر اعلام پاتې شوم راشي نو خار وګوره دیو سړک مو کچو خراب ومومتو نو جرم بدل کړم سکولونو کمی نشته یونیورسټیو کمی نشته جوماتونه مو سولر کړل جوماتونه مو جوړ کړل ګیس مو هر کلي توره سولو بجلی مو هر کلي توره سولا دې نو خار ته لاړ شي ته پوسو کې کړم نن نماز الله الله مو کرا کړی وا ما هر ځای کې کوشش کړې ولیکن اول کار خو دې کور کې کړم ځکه ته کور نه راو چې کور کې کامیاب نشې نو بار پتا باندې شوک شې نن که نوخار ته لاړ شي یو کلي کچا سړک نشته داسې کلی نشته چې هغې ته ګیس نه وي رسېدلی داسې کلی نشته چې هلته ټرانسفارمر او بجلۍ نه وي روانه داسې کلی نشته چې لا ساتو جوماتونه پکې نوي نه جوړ شوي داسې کلی نشته چې په هر کلي کې سولر جوماتونو کې لګېدلي دغسې داسې یو کلی م نشته چې کچا لاره پکې ومو وجه څه وه چې خلکو موږ ته عزت راکړ تاسو خو ورته څو څو ځله عزت ورکړ د پنو دا حال دی زه سره واده کوم ان شاء الله موقع به راځي او سوات او نوخار او په بلو کې باندې فرق نه زه به تاسو ته حساب دی کوم کوم کور کې به ته کار وکړم خو همت خو به کوئ که نه منډه خو به وایي که نه ودرئ به که نه تش خبرې وړي دا خو لس ودرېږم نو نور خو پاتې شي ماشاءالله اوس تاسو زه یو سوال کوم چې دا پروګرام ختم شي چون دې مونږ نیمی پارټي دا به تاسو سے مت کوي که دې بلاګان نه ځان خلاصوي نو راځئ میدان ته راووځي ما ته حق نمائنده راکوي تو قومي راکوئ که صوبائی راکوئ چې تاسو پرې یقین شي دا غل نه دی دا د سره واده کوم غلط سره دا خپلې پارټۍ کې نه پرېږدم غل او ډاکو زه ځان ته نږدې نه پرېږدم چې سبا مو نه شرمئ دا چې کله ټکټونه وخت راشي زه به ګورم چې غلط سړي ته زه به ولې ټکټ ورکړم نو خپل ځان ته ښه خلک وګورئ ان شاء الله ښه خلک به تاسو دا علاقه کا ګاډونه به هم کوي تاسو عزت خیال به هم ساتي او دا علاقه به ترقي کوي وروڼو د مونږ پارټي نارم دغه ده چې موږ امن غواړو په دې ملک امن غواړو په دې ملک مونږ ترقي غواړو او په دې ملک مونږ خوشحالي غواړو.